نخنو خجو ظالم وور دیرا باندی نخنو بل نخکو ظالم وور دیرا باندی نخنو بل نخکو او چی پس پر لو پا گلنو کی دیزنو خوم ظالم داسی وور دیرا باندی نخنو بل نخکو چی پس پر لو او پا گلنو کی دیزنو خوم ظالم زلد خونو او چی خوگی دونو نا ظالم زلد خو چی خونو او نو خوگی دو خونا ظالم مالت دازلن خو خوک کلنو دی ظالم مالت دازلن خو خوک کلنو دی دغه د سلزه موسم کرانو خوشا دغه د سلزه موسم کرانو شا او د ګلونو بهارونو بدل در کما سوره خولی د ګلونو د جانانا چې ار یو ګل ته چې نوم ګورم تا ته سور پکې جوړېږي ار یو ګل ته چې نوم ګورم تا ته سور پکې جوړېږي ظالم زړه خو د خدا سي نو خوم نه نو خوم کیږي چې ما ته زما زړه خپل لونه نه ویلی شي ما ته زما زړه او چېلونه نه ویلی شي ظالمې سوره ښکلې الونه نه ویلی شي اوس د ګلونو په بخار کې زنو ناست نو هم اوس د ګلونو په بخار کې نو هم ناست نو هم سوره ښکلې ښکلې ګلونه را سره خوا کې وي چې کم یو ګل ته چې نوم ګورم ستا تصور پکې جوړېږي چې کم یو ګل ته چې نوم ګورم تا تصور پکې جوړېږي ظالمه دا چې خو د زړه نه دی چې ما پسې نو هم خوږېږي اور تیرا باندې خو بل نه خوکو اور د خو ما پسې خوږېږي سوره ښکلې د ګلونو بخارونو باندې زار شمه زه ظالمې زړه دې خوږېدو او که نه مالت زلو خوراک وال کنا تمزلو تی خوگی دو او کنا.